Police chopper there? That's right. Get out. Ha ha ha. What's this? Yaloko. The police chopper is on the other side. سلو رکاتو پنیت والا دیجی او سے خوندو کو یار دے سلو رکاتو پنیت والا دی تا دے ستے موز دے تا دے خان دے مفنونو وقت مفنونو لیر کرو تا پا کسی وی جوانر پوی پی نوجی لیر وقتی نو والا دے وزا پی پوی مو ایم کپا سلو رکاتو والا دی کنا زبورتا اندلتا ناس دیم خان ماشوم خونیم د دنیا غمونه چا پوره کړی دی الکه پرازیا شهر اوړې کسکه اوړه ما خان سر اوړه زدی تانی ته نوی نوی را بدل شوی ستاری کارڈ چکو ستاری کارڈ دیر گندلی تبا لگه میره مانو کی ریکارڈ خو خانجی زمان سفاله دا تاسو زوس نه دنه چې ما مونږ کولو مونږونه خو ټول کوي خو عمل پې په کار دی عمل او ستا عمل صحیح نه دی ته به یې دا ټولې دندې بندې کړي او صحیح مسلمان کړي انسپکټر صاحب ته خو ډېر په غوسه راغلی ګوره انسپکټر صاحب زه د دې ټولې علاقې مشر یم او زما وراره ناظم دی ناظم دے او کا وزیر دے کانون نہ پایا نہ دے انسپیکٹر صاحب خبر بکی گی آغا دی چین آلے چین اس کا نبیا پا خبری کہو رازا رازا واچو چین واچو خان آلو کو تاسم چلو اس کے چه واخلی کرد جی چای ماسکی یاله کتا سو بسکٹ واخلی چه واخلی نجیب کا پنجا تاڑا کی وقت چوز کرد جی خا ما جیسا خبری تا تو تو بجری بطر لگ عملی کی زبا بیا آتا تک دا خان جی خلی دی خیر کی بابا ایک اما خم خا ای
ډېر کمکل انسپکټر دی د ژوند په خبرو پوهېږي نه. لالکو د دې انسپکټر بس چل کول غواړي.